مو ژوند ښه په مزو تېرېدو په خنداګانو خوشحالو تېرېدو اول مو ژوند ښه په مزو تېرېدو په خنداګانو خوشحالو تېرېدو یو وخت له بله به بهترو زمونږ یو وخت له بله به بهترو زمونږ او مازدیګری به سم اخترو زمونږ ډېر ښکلی دی زبردست او د پسرلي وي ښکلاګانې خورې د پسرلي وي ښکلاګانې خورې خو هم په هر ګل وي خنداګانې د خورې پسرلي وي ښکلاګانې خورې هم په هر ګل وي خنداګانې خورې او لکه ګبین سم د خوږو نه ډکو لکه ګبین سم د خوږو نه ډکو تېر شوی وخت مو د مزو نه ډکو زبردست ډېر ښکلی دی بیا د لورګۍ مور چې بیماره شوله بیا د لورګۍ مور چې بیماره شوله او چې نه د غم سمه بېسیاره شوله چې نه د غم سمه چې نه د غم سمه بېسیاره شوله جی او نه رغېده پرې ماهران ستړي شو نه رغېده پرې ماهران ستړي شو په علاجونو طبیبان ستړي شو ډېر ښکلی او د دې د وجې بېوسي راغلله د دې د وجې بېوسي راغلله او ډېره ناترسه غریبي راغلله واه ډېر زبردست او خره لمخه به مو په غم تېرېده هره لمحه به مو په غم تېرېده او خره لمخه به مو په غم تېرېده په جړاګانو او په نم تېرېده په پسرلي ژوندون خزان راغللو جی جی په پسرلي ژوندون خزان راغللو سم د غمونو پرې باران راغللو ډېر اله ډېر اله زما د لور مور کړېدله ډېره جی زما د لور مور کړېدله ډېره او پران زخته وه دردېدله ډېره پرن زخته وه دردېدله ډېره او د هېڅ چا یاد نه و هېر کړي مونږ د هېڅ چا یاد نه و خیر کړي و مونږ خو هم ټولو خپلې پردي کړي و مونږ زبردست دا یو ځل بیا ووایه ډېر د هېڅ چا یاد نه و هېر کړي و مونږ خو هم ټولو خپلو پردي کړي و مونږ واه نه به د سیرې زړه ګنډنې لره نه به د سیرې زړه ګنډنې لره نه به راتلل هېڅوک پوښتنې لره واه ډېر ښکلی دی زبردست ځان له به ناستې وم په ګوټ جړېدم ځان له به ناستې وم په ګوټ جړېدم له هر چا غلی به پټ پټ جړېدم له هر چا غلی به پټ پټ جړېدم بیا د یو خان مې غلامي شروع کړه او خلته مې بره مزدوري شروع کړه سحر بتلم ماښام راتلم بستړی خو به مې فکر وغمونه وړی بیا د یو خان مې غلامي شروع کړه او خلته مې بره نوکري شروع کړه ډېر زبردست سحر بتلم ماښام راتلم بستړی او خو به مې فکر وغمونه وړی ډېر زبردست دی ماشاءالله او وخت خو پوره شو د مزدور په کار دی وخت خو پوره شو د مزدور په کار دی خانه پیسې زما ضرور په کار دی ډېر زبردست یو ځل بیا ووایه ډېر ښکلی وخت خو پوره شو د مزدور په کار دی خانه پیسې زما ضرور په کار دی چې د پیسو مې خان ته خواس وکړلو خان زورورو هغه لاس وکړلو واه ډېر زبردست ډېر ښکلی چې د پیسو مې خان ته خواس وکړلو خان زورورو هغه لاس وکړلو په خوښه نه زه یې په زور ویستم په خوښه نه زه یې په زور ویستم په بېعزتۍ د خپل کور ویستم خان زورور ډېر ګیلمن کړم زه خان زورور ډېر ګیلمن کړم زه د خپل خالق یې ګیلمن کړم زه بل خوا مې لور بنګړې او خار غوښتلو نوې جامې خو هم پیازار غوښتلو اختر را روانو خوشحالي یې غوښته او خپلو خمزولو څه سیالي یې غوښته ډېر زبردست ماشاءالله زما څوک نه و زه بېکسه وم او خو مې خالي و جیب بېوسه ومه لور به مې وی شابه بازار ته لاړ شه داجي نکریزې راوړه ښار ته لاړ شه لور به مې وی شابه بازار ته لاړ شه داجي نکریزې راوړه ښار ته لاړ شه ډېر زبردست زما خمزول سره لاسونه ګرځي زما خمزول سره لاسونه ګرځي کړي اداګانې او نازونه ګرځي ډېر ښکلی ماشاءالله ما به ویلې سبا زم راوړم او درله نکریزې نور خرسم راوړم بس په سبا کې وخت تېرېدو یو بله په ما سخت تېرېدو ما به وی زم سبا هر څه راوړم او درله نکریزې او نور هر څه راوړم ما به ویلې سبا زم راوړم درله نکریزې نور خرسم راوړم بس په سبا کې وخت تېرېدو یو بله په ما سخت تېرېدو ډېر ښکلی دی ډېر زبردست اخر تر دا چې د اختر ورځ راغله او سمه په زړه مې د محشر ورځ راغله لور مې وړه وه پوښېدله کله او خار یې غوښتلو صبرېدله کله ډېر ښکلی دی دا یو ځل بیا ووایه لور مې وړه وه پوښېدله کله او خار یې غوښتلو صبرېدله کله د دې ترمنځ څه کم کال وشولو بس چې د مور انتقال وشو د دې ترمنځ یو سم کال وشو بس چې د مور انتقال وشو د دې ترمنځ څه کم کال وشولو بس چې د مور انتقال وشولو ډېر ښکلی دی ډېر ښکلی د غم د وجې خودکشي وکړله او د خپل داجي تباهي وکړله بیا و چې په مقطع کې سری ګریوان پر هر زړګی ګرځېږي
سری ګریوان پر هر زړګی ګرځېږي خو حسین تر اوسه لیونی ګرځېږي. سری ګریوان پر هر زړګی ګرځېږي او حسین تر اوسه لیونی ګرځېږي. دا د حسین صاحب شعرونه چې تاسو واورېدل د غربت باره کې. دا د یو نظم لیکلی او ډېر زړه پورې او ډېر ښکلی غزل و. تاسو ته یې در وړاندې کړه. دا د پنډیالۍ سیمې سره تعلق ساتي. د 1400 کالو عمر کې په 7 کې سبق وایي او ماشاءالله ډېر ښکلی نظم یې لیکلی دی. ډېر زړه پورې نظم دی. غواړو چې انشاءالله د خپله خپرونه مخکې نوره هم بوځو. تاسو ته به نوي پروګرامونه راوړو. دا ټایم کې د HN فوټوګرافر پیج ملګرو له اجازت ورکوي. د لوی الله په امان. سلام علیکم.